ګردیز خار او لاغي ورسته د سټو کاند او پلور واوري ورخت سره دلته دی غرونو تلاخ کلی منظره ور بخل شوې ده. نن نو ډیر خيسته موسم خيسته فضا دلته سټو کاند او جګا سره پتا وختي ځوانان بیا کل راځي. دیتا وسوای چیشه توره د یخ توره زه یانی مو میاستو ته دکانونه شلدنی جوړ سی ټول پاله دی دا ونی د موږ طبیعت او د غالي ابو هوا لري صفا ساتي په دې باندې باید موږ دې ساتنه وکړو. Thank you.
السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته د سنرایز افغانستان لیدونکو هیله ده ټول روغ جوړ او خوشاله اوسئ. سباون مومند یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې د وطن په ښکلي ولایت کې لویه پکتیا کې حاضر یم. لیدونکو لکه څنګه چې په پیل کې تاسو انځورونه تصویرونه وکتل موږ د کابل څخه حرکت پیل کړو، داسې د لوګر په ښکلي ولایت باندې راغلو. د لوګر بیلابیل بیلابیلې سیمې انځورونه یې تاسو وکتلې او د دې تر څنګ دا سپینې واورې او دښتې مو وکتل. نو اوس مهال زه بالاخره راورسېدم د لویې پکتیا د پیل نقطې یا د پیل سیمې ته. نو دغه سیمه ډېره نامتو مشهوره سیمه ده او زیاتره خلک له دې ځای څخه ډېرې ډېرې خاطرې لري. که تاسو یې هم لرئ بیا موږ ته یې په کومنټ کې ولیکئ. نو اوس مهال زه د لویې پکتیا په تیری سیمه کې یم. دغه نو سرحدي سیمه موږ ورته ویلی شو د لوګر او د لویې پکتیا ترمنځ سرحدي نقطه ده او هغلته د لویې پکتیا دروازه ده چې تاسو په تصویر کې وکتل چې موږ لویې پکتیا ته رادننه شو. نو اوس مهال د تیری سیمه ده او له نیکه مرغه ښه خبر دا دی چې دلته بیخي ډېره واوره ورېدلې ده او تقریبا څلور پنځه ورځې کېږي چې واوره ورېدلې ده. بیا اسمان شین شوی دی خو اوس هم تقریبا شل دیرش سانتي پورې واوره دلته په دې غرونو کې دلته په دې سیمه کې پرته ده او زه چې څومره خبر یم دلته زیاتره خلک حتی راځي واورې په موټرونو کې باروي او له دې ځای څخه وړي داسې ځایونو ته چېرته چې وچکالي وي، بارانونه یا کم شوي وي، یا واوره کمه شوي وي، یا خپلو کروندو ته وړي هلته ذخیره کوي تر څو د هغوی په سیمه کې اوبه جذب شي. اوس مهال چې زه په دې سړک کې راتلم د دې غره په لمنو کې بیلابیلو سیمو کې خلکو په موټرونو کې واورې بارولې او د دې لپاره یې وړلې چې د هغوی سیمه کې هم دغه واوره جذب شي او دلته ماشاءالله بیخي ډیره واوره ورېدلې ده. د تیری سیمه یوه نامتو مشهوره سیمه ده. دلته زیاتره خلک د چکر لپاره هم راځي په خصوصا اوړي کې او د دې تر څنګ څوک چې د دې کابل او د خوست لوی لارې ترمنځ هر وخت سفر لري یا خوادې خوازینو دلته تمن دمه کوي او په اوړي کې هلته تاسو په پیل کې تصویر وکتلو دوکانونه دي، هلته یخې سړې اوبه راځي، اوړي کې اتمن هلته دمه کوي او هغې اوبو لپاره ښکته کیږي، نوشجان کوي او بیا ځي. نو له نیکه مرغه تاسو ګورئ دا سیمه مکمله په واورو باندې تکه سپینه پوښول شوې ده. دا غرونه وګورئ څومره ښایسته منظره لري، څومره ښه څومره ښکلي ښکاري. او د دې تر څنګ یوه بله ښه خبره چې ده هغه دا ده چې پخوا دغه سیمه یوه شاړه دښته خړ غرونه وو، خو کور دې ودان وي زموږ د ملي تاجر محمد میرزا کټوازی چې دلته دغه جومات جوړ که دغسې دوکانونه او میله ځایونه راتلونکي کې چې څومره زه خبر یم پلان کې دي. او د دې تر څنګ پمپ سټیشن شو د تیلو د ګازو چې زیاتره موټرې دلته بیا خپلو موټرونو ته تیل ګاز او هغه څه چې ورته ضرورت وي اړتیا وي هغه دلته پوره کوي. او د دې تر څنګ دغه سیمه چې ده نو ما تاسې ته ویل چې زیاتره خلک زموږ هیوادوال به له دې سیمې څخه حتمن خاطرې لري، خصوصا هغه خلک چې د لویې پکتیا دي، د لوګر دي، د خوست دي او په دې لاره تل تګ راتګ کړی. او زه چې څومره خبر یم بیا د لویې پکتیا او د خوست زیاتره خلک مسافر دي په سعودي کې، په اماراتو کې، امریکې کې، اروپا کې، دې ټولو هیوادونو کې، که کوچنیان دي، که زاړه دي، که مشران دي، که ځوانان دي، بس ټولو ته دې زما سلامونه ورسیږي. هیله ده چې په دې نن خپرونه کې د دوی تنده په دغې لاره کې ماته شي. زمونږ هم پلان دا دی چې له تیری څخه داسې مخته ورځو، اخیری هدف به مو د سټک کنډه وي. سټک کنډه هم بیا زیاتره خلک ډېرې خاطرې لري، هغه خبرې بلته کوو. خو هغه سیمه هم ښکلې ده او چې څومره خبرې مالته هم ډېرې واورې ورېدلې دي او هلته بیا یوه بله ځانګړتیا دا ده چې ونې پکې ډېرې دي، د سیړیو، د جلغوزو او د نخترو او دغسې بیلابیل ډوله ونې دي. هلته به لاړ شو، هغه ځای به په دې واورین موسم کې هم لا ښکلی ښکاري. او د دې تر څنګ ورځو لارې کې ګورو چې مخته مو څه راځي، هغه به هم تاسو سره په دې خپرونه کې شریکوو. او د دې تر څنګ هلته به بیا له خلکو سره هم خبرې اترې ولرو. خو اوس مهال تاسو د دې تیری د سیمې یو څو انځورونه تصویرونه وګورئ. موږ ځو مخ په
ګردیز خار او لاغي ورسته د سټو کانډو پلور او راځي په دې وورین موسم کې به پتا سټو کانډو هم وګورم. دونکو بیا هم خراغ لاس د تیری سیمه دا او لکه څنګه چې ما ویل دلته د دمه زایونه او د دې ترڅنګ جمعات او د پمپ سټیشن جوړ شوی خو تیر ځل چې دلته راغلم دکانونه نو لنی کمر غلطه دکانونه هم جوړ شوی دي. زه غواړم دلته یو دکاندار ورور سره خبرې اترې ولرم بیا به ورزو د سټو کانډاو پلور. سلام علیکم وروره. جوړ په خیر خی صحت دې خدای اجازه دې اوسو خبري ولرو څنګه یې خی مریض خونه خیر اغلی شکر دې مننه پهل کې کزوم لیدون کو ته په مکمل ډول ځانو پیژن. نو می حبیب الله دې پختیا ولادي احمد ابو ولسوالی دلته می اوس پر شتور خلاص کړی د خلکو خدمت لپاره ډیر ښه ماشاءالله. سمره وخت کې چې دغه دوکان دې پرانیست یو نیمه میاسوت یو نیمه میاشت کې ځکه زه په موډي موسم کې هغه وخت چې د جوارو موسم یو ځل راغلی هم دلته مو ډاډه مچولې و خو دا دوکانونه نو زه یو نیمه میاشت وه ته دوکانونه شل دانې جوړ شوي ټول پاله دي خو لا تروش سامان نه ده راوړلې ګوا یخه ده نور هم راځي بلکې یو دا دوکانونه هم زما په نظر د محمد میرزا کټوازی له لوري جوړ شوي یو جوړ کړی دی د جومات هغه پمپ شاته هوټل د پارک هم جوړېږي دا ډډه کې خپل خو د پکتیا ولایت وړاندې له دې چې دلته دې دا دوکان نه و که نه څه مصروفیت دې درلوده مخکې ډاکټر هم دی حیواناتو ډاکټر هم د حیواناتو ډاکټر ویترنری ویترنری څنګه دې خپل مسلک پرېښود ولای دې چې لپاره راغلم دلته به سیل جام د سیل به مکوو خلکو ته به خدمت هم وکړو دوکانداري به وسې پخوا به په دې لاره ډېر تللی او راتللی که نه دلته خو یوازې شاړه دښته وه دغه غرونه او سپېره وو یو دوکان هېڅ پکې نه اوس چې دا جومات دا پمپ سټیشن داسې مارکیټونه پکې جوړېږي او زه خبر یم میله ځایونه به پکې جوړېږي دا څومره ښه ده دا ډېر ښه ده دا د شکر د پکتیا د خدمت اوس خدای دې نور هم ترقي ورکړي خدای دې د میرزا کټوازی سره ښه وي چې دلته دومره توجه وکړه د جای پاله پخوا دغه ستونزه وه که نه دلته دا دوکان هېڅ نه و حتی دغه جومات او دا و دا څه ځایونه و د تیلو پمپ که نه دا شی نه وي ګردیز نه به سره وتې تر لوګره پورې یو شی نه اوس دغه د شکر دوکانونه دي هوټل سو پارک سو دا هر شی جوړېږي انشاءالله دا چې جوړ شي نو انشاءالله نور به هم ښه شي. زما په نظر دلته ښه ډېره واوره شوې دلته واوره ډېره سوې اوس خو لیکمه شوه اول ډېره تقریبا درې ولیستو ته رسېده ډېر ښه و د دې تر څنګ که دا راته ووایي دغه د کابل خوست لویې لارې کې که نه چې پکتیا او لوګر هم پکې راځي ستاسو په نظر په دې لویه لاره کې نور څه اړتیا ده څه ضرورتونه دي چې باید پوره شي وړه اړتیا خو هر شي ته شته چې نور کار باید وشي پمپونه هم نور جوړ شي جومات خو دا ماشاءالله اوس ډېر ښه پارک چې جومات نور دغه سرک ته لږ توجه وشي سرک خراب شوی لږ دا پاکي هر وخت صفایي ډېره مننه کور ودان ژوندي اوسئ ټوله نړۍ کې مو زموږ لیدونکي ګوري خصوصا مسافر ورونه چې زیاتره به د پکتیا او د خوست او د دې لوګر او د دې سیمو مې هغوی ته څه پیغام څه وای نه ټولو مسافر ته دعا یې هم کوه ټولو ته سلامونه هم وایي خدای دې په مخه هم وچلی خدای دې خپل ودان ته په خیر راولي آمین. ډېره مننه خوشحاله شو کور ودان ژوندي اوسئ لیدونکو دا ورورو چې ماشاءالله ډېر ښه دوکان یې دلته جوړ کړی دی او د دوی په وینا یوه نیمه میاشت کېږي چې دا دوکان یې پرانیستی دی او ماشاءالله په ډېر ښه بڼه او زما په نظر هغه ضرورتونه اړتیاوې چې دلته په دې لاره کې پیښېږي نو د دوی دوکان کې خواړه ورسه پیدا کیږي او ترلاسه کولی شي نو کور دې ودان وي ملتیا مې وکړئ تاسو یو څو انځورونه وګورئ بیا به ځو مخ په سټو کانډو هلته به هم خبرې اترې ولرم او تاسو باندې به د دې سیمو تازه انځورونه هم وګورئ.
ماشاءالله سیاوا سپینا واورا او سومره ډیر واورا دلته ورېدلې ده او هم داسې سړه هوا یار د سالنګ هوا ته لکه چې ماته ورکړې ده دې کال کې خو مونږ تقریبا درې ځلې سالنګ ته ولاړو او هوا دومره سړه نه وه لکه نن چې دلته په دې سټو کانډو کې ده نو دوستانو راورسېدو تاسو د لوی پکتیا بیلابیل انځورونه وکتل د بیلابیلو سیمو څخه د ګردیز ښار څخه او دغسې راپورته شو په دغې لاره باندې تاسو ګورئ ټوله پکتیا په دې سپینو واورو باندې پوښول شوې ده او ډیر ښکلې منظره یې ورکړې ده په دې ورځو کې او زیاتره خلک بیا د چکر لپاره هم زه چې څومره خبر یم دې ورځو کې راځي او دلته نو په سټو کنډو کې چې زه وینم د تیرې څخه هم دلته ډیره واوره ورېدلې ده تاسو وګورئ دومره واوره شوې ده نو دومره ډیره واوره ده او دلته لکه چې ځینو هیوادوالو څه لیکلي دي یو لیکلي دي منګل منګل دی که نه بل پسې لیکلي دي تڼۍ تڼۍ دی که تڼۍ دي نه پوهېږم خو لیکلي دي دواړه د خوست قومونه دي منګل لکه چې په پکتیا کې شته دي پکتیا ولایت کې او د دې ترڅنګ حیدري حیدري هم چا لیکلي دي او لغمانه لغمانه هم دلته په سټو کنډو کې پیدا شوی او خپل نښان پریښې دی ماشاءالله زمونږ لغمانیان خو ډیر ښه خلک دي ټول هیوادوال ټول افغانان زمونږ ښه دي او بیا چالاکۍ کې د لغمان خلک خلک زیات یادوي نو کاش ټول هیوادوال مو چالاک وي البته په نیکو کارونو کې نو دغه سیاه خواته چې ورشو ښایسته لیکلی دی او داسې بیلابیل ډوله نومونه نښې نښانې زمونږ هیوادوالو دلته پریښې دي نومونه یې لیکلي دي او تاسو وګورئ سټو کنډو کې یو او دا ځای نو بیا خاص او ځانګړې خوندوره ښایسته منظره هم لري هغه دا ده چې دلته د نختر ونې شته دي د سړۍ ونې شته دي بیلابیل دغسې ونې شته څومره چې زه خبر یم د ځنغوزو ونې جلغوزو ونې هم دلته په دې غرونو کې شته دي او دې سپینې واورې ورخت سره دلته دې غرونو ته لا ښکلې منظره وربخل شوې ده او د دې ترڅنګ دا شنې ونې چې پکې راوتې دي او دا تک شین اسمان نن نو ډیر ښایسته موسم ښایسته فضا ده دلته هسې خاص یو ځانګړی خوند لري نو زه ډېرې خبرې نه کوم تاسو یو څو انځورونه وګورئ زه مخته ورځم په تاسو باندې سټو کنډو نور ځایونه سیمې انځورونه تاسو باندې وینم د دې ترڅنګ حسب وکړم چې له خپلو هیوادوالو سره دلته خبرې هم ولرم او لا نور ډیر معلومات به تاسو ته درکړم
درنو لیدونکو بیا هم خراغ لاست مونږ د سټو کانډو کیو د خوست کابل لوی لار ده او دغه سیمه چې دنو دا د پکتیا ولایت پورې تړلې ده او په سټو کانډو کې نو زیاتره خلک تللی و راغلی دي اوس مهال مسافر دي په اروپا کې امریکا کې سعودي کې عمان کې کویت کې قطر کې داسې بیلابیلو هیوادونو کې ټولو ته دې زمونږ د دواړو سلامونه ورسیږي او د دې ترڅنګ د دې سټو کانډو پاړه زیاتره داسې ټپی او لانډې هم ویل شوې دي کنه نو داسې ماتم یوز دده زبې وایم کنه داسې ترنم زنشم کولې خو فادي ډول به وایم چې وای سټو کانډو جگا سره پتا وختي ځوانان بیا کل راځي دغه سیده دغه دغه خوښ خلک خپل ځوانان هم سکه کوم څوک مسافر زی خارج ته بیا دغه سی وای د خواتي زنانې ته تفید نو سی دا مسافری خلک سخت ای موږ خپل ز خپل مسافر یم درته درته مسافر کو په ګردیز خار کې مکور نو به خې تر اوسه زما استاد تر من ستړی مشیم نه وشوي نو ستړی مشه او جوړ په خیر هیله د چ خوسی الله دې زنده لره خیر سی په خیر راسی ټول نړۍ کې زمون هیوادوال زمون ګرونه خویندې مسافر دی ویني سو وینا سه پیغام په الکزان ورته کو پیجه بسم الله الرحمن الرحیم نوم الحمد لله ده پکتیا ولایت احمد ابا ولسوالی څخه سره تعلق ساتم او په سټو کندو کې د دمغه دکانونه دي دلته او په دغه ساحه کې موږ یو دي دلته د موږ مسافر یو او دغه سټو کندو ساحه کې دکانونه مو دي دا یو کال کېږي دلته دکانداری کوم ډیر ښه ماشاءالله یو کال کېږي چې دلته دکانداری کوي په دې سړه هوا کې په دې سړه هوا کې خو بس څه ځان به ګرم ساتو دغه ساحه داسې ځان ساتنه داسې دا حدیث هم دی ځان ساتنه فرض ده ځانونه ساتو ګرم یو لرګي هر څه پریمانه دلته بالکل لمر لاړ نو زموږ سترګې به هم لږ راوغړېږي نو دا راته ووایه ژوند څنګه تیریږي وخت سات الحمدلله بس ښه الله ناراضي یو ښه د ژوند تیریږي روغ تیریږي بس تیروي شکر چې په خیر تیریږي دا راته ووایه چې څو ورځې کېږي دغه واوره ورېدلې دلته پس دغلته خو نن څلورمه ورځ به یې د سړکونه نن وچ شو د سړک لاره خلاص شو پرون دا وخت چې بنده ولاره خو نن خلاص شوې ده داسې الحمدلله داسې هغه نه لري کومه حادثه هم نه ده کې پېښه شوې خپل وخت یې پاکوي واورې او سړک صفا سوتره ده ښه ده او د دې ترڅنګ که دا راته ووایه چې د خلکو تګ راتګ په دې لاره کې ډېر دی کم دی دی تګ راتګ خو په داسې څرنګه کومې ورځو باندې واورې وشي دلته چې تګ راتګ ډېر شي بیخي خلک چکر چې واورې وشي تګ راتګ پکې ډېر شي زیاتره خلک د چکر او د ځوانان د ډېر چکر لپاره راځي د خوست ځوانان دي ډېر هغه دي ډېر یعنې ډېر د سیلاني ساحې ته ډېر زیاته چکر وي داسې ځي کله جلال آباد ته چې په دې یخو ورځو کې یخو ورځو شپو کې او دا اوس دا پرون دا لاره خلاصه شوله که نه راش ډېر و دلته لاره ډېره بنده وه دا موټر ته دې پام دی په دې یخک کې داسې تیز ورځي او خدای مه کړه اوس چېرته راخوی شي هم به یې ځان په خطر کې اچولی دا د واورې په ورځ دومره رکت کې نه دا چاینونه یې بسته کړي بیا په دې واورې اوس هم دا سړک باندې چې موږ راغلو ټول یخک وکړه دا وخت کې یخیږي ځکه چې سوری پرې راسي مازدیګر ټایم کې د لارې سوری شي سوری شي راسي چې بس بیا رکت تیز نه شي کولی دا لوی موټر والا ډېر قرار ځي سلو ځي او چاینونه بسته کړي ټول د دې په اړه معلومات لري چې دغه سټو کنډو ته ولې سټو کنډو سټو کنډو خو اتمان باندې مشرانو نه چانه ورېدلی کنه چې والی ورته سټو کنډو دلته څه دغه کومې ونی دي سټې پون دا سټې ته غټ غټ لرګو ته دلته ډېر غټ غټ ونی وي خو هغه ونی څه د وخت په تیرېدو سره دغه ونی لمانځه تللې دي خلک وي د ځنګل واهن په افغانستان کې یو امر واجب دی بعد امر بعد امر غبو بس ځکه سټې کنډو باندې مشهور ده چې بس له دې وجې مشهور ده چې دا سټې لرګي خلک ډېر وایي دلته او خپله موږ خو تر اوسه نه دي ویلي دلته موږ خپله دې ساحې نه یو او که دې ساحې مربوط وي بیا موږ ما هم همداسې اورېدلی دي چې دغه دلته چې د نختر ونې دي د سیړۍ و دي داسې زنغوزو جلغوزو ونې چې پیدا کېږي دا سټې غټې دي که نه داسې ډبلې ډبلې دي نو ځکه ورته دا بېخونه څه دا بېخونه ته سټې وایي سې وی وی پاره باندې نو ځکه دلته دغه ونې او دغه سټې ډېرې دي
او دا کنداو ده نو زکه ورته د سټو کنداو بس په دې سټو کنداو مشهور سوای دا اوس دا جون ډیر سپیرسوی دا ټوله ونی وي خو بس د وخت تیر دای مګه سید دای مګه یو هغه به یو ډیر د زوف نقطه ده د مګه د خلکو چې دوی دا څه پیغام ورته لري زیاتره هوادوال دی ګوري لنی کمرغه دام خبره ده چې سمره معلومات لرم په د ورسته او کلونو کې بیا خلکو هڅه کړې ده زیاتره خلک په هشمې دي کنه چې د زمونږ طبیعت ته زمونږ فضا ته زمونږ هواد ته ضرر لري تاوان لري نو خلک مخه خپلم نیولې د خپلم هڅه کوي چې د غونې ماتې نه کړي نو بیا هم هغه کسان چې مثلا د غونې ماتوي هغوی ته څه پیغام لري وطن د پیغام دسې دا د خپل د وطن په ګټه ده دغه شی دا ونې د موږ طبیعت او دغه د ابو هوا ډېر صفا ساتي په دې باندې باید موږ دې ساتنه وکړو کوم وچ لرګي سي هغه بیله جمع ده خو داسې داسې شنې ونې باید ونویل سي دلته اکثره شنې ونې خلک وي ډېر زیاتره خلک پیدا کېږي دا خو یو سرک غاړه دلته خو نه وي خو دې خونه خواته غرونه دي په لارو کې خواته خو څوک کاتې نسته نو حکومت دومره اغېستې رسېدګي کولی شي او نو دومره ظرفیت لري او یو خواته یو خلک ډېرې زیاتې وي دا شنې ونې وي ځکه چې زمه د زمه د زمې پر رسېدو سره خلک سره ټول د خپل د ځان د تودولو لپاره څه کور کې څه یې یخي ونه ودی دی په وجه باندې شنې ونی وي دوه تم دا پیغام د سیدا دی دوه ساعتانه باید وسی او دا خو یو خدای دی نه دی عبور کړی دی بس خو بس د خدای د رضا لپاره باید ساعتانه دی شي بالکل او دا د فزام په دی ورځو کې ډیره خيسته د سټو کې ګر چا واسړه د یخه د کنه خدا شنې ونی دا سپینه وور د تک شین اسمان ډیر خاص خوند لري ښه منظر لري زیاتره زمونږ هواد والد د لوی پکتیا او د خوست او د دې سیمو چې په دې لار ډیر تللی وراغلی دی اوس مهال مسافر دی بیلا بیلو هوادونو کې سورته ډالې کې کنه چې لک خوشاله شي ولا مسافری مسافر مبارک یو لنډي وای دو لنډي درې لنډي چې سمره ډیر ویلې شي ورته وای او د مسافر لپاره خو داسې خاص چینه لرم یوه دنه ټپره یاد سوله وایي مسافري شلیدلی کټ ته ما ته شلیدلي کټ کې نه راځي خوبونه بس خدای دې ټولو مسافرو په خپلو وطنو په خپلو کورونو کې سبب وکړي الله دې بس په خیر سلامت کوي سره راولي بس د موږ ډېر زیاتره که هېوادوال د خوست ځوانان یې وښایي ځوانان تللي دي سفر کې دي اتمن مسافری لک سخت ده کنه زه دلته شپږ یا هفته تیروم یا دوه هفتې تیروم مسافری ما ته معلومات کیږي ډېره سختۍ باندې تیریږي خو بس دلته دا تیارم دا دالو زی نالو زی نه دا دالو زی خو نه په دغه څه ولاړه ده دا څه لپاره جوړه ده دا بس دغه څه د نمایش لپاره جوړه دا مخکې دغه کې هوټل او هوټل ناکامه څه د تیر جمهوریت کې و خو هغه ناکامه سوی ده خو اوس پیلان داسې پلان نه لرو چې هوټل جوړ کړي هغه کې دوکانونه ایښي دي انتیک فروشي ده دغه د زیور سامانونه دي د کور د ښکلا لپاره دي لکه مې ودانۍ دي هر ډول د لرګي لوښي دي لکه د کونړ نه به راځي که نه هغه له کونړ نه موږ راوړو هغه دي د رقم رقم سامانونه دي د خاورین لوښي دي د شیشهیي خو نشته خو خاورین دي د ګچو دي دغه سامانونه دي موږ سره هغه دوکان هم کېږه ګل فروشي ده دلته خوراکه فروشي ده دا مخکې هوټل و د نمایش لپاره دغه مسافر چې څوک راغله دلته به کښته کېده دهلته به عکسونه کې اخیستل ډېره مننه وروره کور ودان ژوند دی اوس یې اباد اوس یې ډېر وخت دي نه نیسو ځکه ساړه دي زمونږ هم ساړه وشو نو دلته واقعا ډیر هوا سړه ده زه به دوستانو باندې مو ګورم نو له تا څخه ډیره مننه ډیره کور دې ودان ژوند دی نو لیدونکو خیر اوسي لیدونکو زمونږ دا ورورو چې خپل د پکتیا ولایت اوسیدونکي وو او ډیر ښه معلومات مونږ ته راکړل نو تاسو وګورئ د لوی پکتیا او د خوست ترمنځ د سټو کنډو دغه سیمه چې دلته په دې لویه لاره کې موقعیت لري تاسو دا یخ دا ساړه وګورئ سم شمشیرونه چې جوړ کړي دي دې ته اوس وایي چې شتوره د یخ توره دا د هغې کسانو ته ډالۍ وي که نه څوک چې د وطن سره مینه نه لري چې دغسې په دې سر ووایي ګپ دې پکې ټوکه دې پکې دوستانو تاسو دا یخ ساړه وینئ د سټو کنډو او دغه چورلک الوتکه که تیاره ورته ویلی شو دا نو دلته د ورور په وینا چې د پخوانه دلته جوړه ده او دلته په خوا یو رستورانت هوټل و چې زیاتره خلک به میلو ته چکر ته راتلل او دلته به یې دمه کوله خواړه به یې خوړل خو له بده مرغه چې وی نه چلیده نو په دې هیله چې زمونږ د ټولو هغو هیوادوالو تاجرانو کارونه په افغانستان کې وچلیږي چې دلته پانګونه کوي او د هغوی له برکته زیاتره زمونږ
هیوادوال ځوانانو ته د کار زمينه مساعده شوی وي. نو ساړه دي زه هم نور خبرې نشم کولی. هیله ده چې دغه خپرونه مو د پام وړ ګرځېدلې وي، خصوصا دغه خپرونه دې ډالۍ وي د لویې پکتیا ټولو اوسیدونکو ته، ځوانانو ته چې د نړۍ په هر ګوټ کې اوسیږي ټولو ته دې ډالۍ وي. او هیله ده چې ترې خوند یې اخیستی وي. بیا به هم زه دوی ته دغه لنډۍ ډالۍ کړم چې هغو مسافرو ته چې خصوصا په سعودي کې، دوبۍ کې، اروپا، امریکا او هیوادونو کې اوسیږي، چې سټو کانډوه جګه سره په تا اوختي ځوانان بیا کله راځي نه، خدای دې ټول ځوانان په خیر خپل هیواد ته راولي، او خدای دې ورته همدلته د کار زمینه مساعده کړي چې زړه ښه نه کړي نورو هیوادونو ته. تر بیا چې زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم، تاسو په لویه او مهربانه خدای سپارم. الله مل شه د خدای په امان. زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټن کې کاږئ. لخ کولی ویدیوګان سره خوان واخلئ.